بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم فبش الذين كفروا ينفقون أموالهم خارج كوي مالون خپل بالليل والنهار پشپاو پورس کې سرن وعلانية پپټاو پخکارا فلهم اجرهم الذي پر اجر الذي عند ربهم فنيس درب الذي ولا خوف عليهم نبير پدی باندې ولا هم يحزنون او نبدي غمجن کیږي دنیا و آخرت کی. الذين يأكلون الربا داوس یو خو مال د خیراتونو دی د صدقو دی دا والله تربیت کوي او د سود مال الله ختمي نو د دې په مقابله کې هغه مال چې د سود مال خوري. الذين يأكلون الربا ها کسان چې خوري مال د سود لا يقومون دی بن پاسی د قبرونو خپلنا پرز د قیامت الا کما یقوم دا ما دلته مصدریه دی الا کما یقوم مگر پشان د پاسې دلو الذي دا کس يتخبطه الشیطان من المس چې ګډوډ کړي هغه در شیطان چې ګډوډ کړي وي هغه لره جناتو من المس د ټچ کولو دا غنه چې پاغه باندې یعنی څه جناتو اثر کړي شیطان په اثر کړي شیطان د جناتو نه ذالک بانهم او دا په سبب د دې سره چې بشک دوی قالو دی بویل انما البيع بشک دا اغسل خرصول مثل الربا پشان د سود دی وې دا غستل خرڅولم خلک د غاټې د پاره کې سود کېم غاټه ده نو موږ دا کوغي دا کې دې څه فرق شوی الله تعالی جواب کوي وحلل البيع حلال کړی دی الله تعالی غستل خرڅول وحرم الربا وحرام کړی دی الله تعالی سود نو کچا سود ته حلال وي نو دا کفر دی. ومن جاء موعظه فساغ چې راشي غته نصیحت من ربی جانب در بدنا فانتها دې منشد سودنا فله ما صلف رد پار هغه عملو چې مخکې کړی دی نو بس مخکې چې سکړی دی توبه ته وېستا نو بس الله به وته معفو و امره الى الله او معامله رد حواله ده الى الله الله تعالی ته ومن عاد او هغه څوک چې بیا را واپس شو دی سود ته واپس کېدلې داري چې دی سود ته حلال وي فاولئک اصحاب النار نو دا کسان ملګری د او د دوزخ دي هم فيها خالدون ی بدی په دغه دوزخ په اور د دوزخ کې خالدون همیشه اوسیدونکي. یمحق الله الربا ختمی الله تعالی سودو یعنی مال د سودو څوک چې سود کوي اخیری حال یې بربادی الله ولا د مال برکت لري. ويربي الصدقات او تربیت کی الله تعالی د صدقو یعنی صدقه الله ډیری څوک چې د الله په نوم باندې خرج کوي نو الله ورله هغه مال څه کوي لستند ولا ورکی کم از کم. والله تعالی لا يحب نخخي كل كفار هر یو ناشکر اسیم او گناهګار نو چې ناشکری نو دې بس د سود مال ته حلال وي او دې چې خوري نو صح ګناهګار دي. ان الذين امنوا بشکا کسان چې ایمان راوړل دي او عمل الصالحات نیک اعمال کړی دي واقاموا الصلاه او قائمي منذر یعنی همیشواره کوي په مانځ باندې واتوا الزکات ور کوي زکات د مال لهم اجرهم د دې لپاره اجر د دې عند ربهم پنځ رب د دې ولا خوف عليهم نبير پدی باندې ولا هم يحزنون او نه بدی غم جن کیږي. یا ایه الذين امنوا اتقوا الله اے د ایمان خوندانو د الله نو یریږي وذرو او پریک د ما بقیه من الربا هغه چې باقی پاتې شي د سودنا ان کنتم مؤمنین کچره تاسو د ایمان خوندان یې نو بس داسي چې کله یو انسان سود کوي او دې پوښ چې دا خو ډېر سخت ګناه دی
ځکه حدیث شریف کې راځي د سود 1 روپۍ اغستل یا ورکول دا د 14 زناګانو نه زیات ګناه لري. نو پوه شي چې دا خو ډېر سخت په نقصان کې. نو بس هغه پرېښود. وذرو الله تعالی فرمایي پرېږدئ ما بقیه من الربا هغه چې باقي وي د سود نه. د چا په ذمه باندې د سود پیسې وي نو ته ورته پرېږدي. الله تعالی فرمایي دکه شان پرېږدئ خپلې پیسې ته نه واله او د سود هغسې ماخله هغه ورته پرېږدئ. ان کنتم مؤمنین که چېرې تاسو د ایمان خاوندان یئ فإن لم تفعلوا که چېرې تاسو دا کار نه وي کړی دا سود مو پرې نه ښودو فإن لم تفعلوا که چېرې تاسو دا کار ونه کړو فأذنوا بحرب من الله نو بیا تیار شئ بحرب من الله په جنگ د الله ورسولی او د الله ر پیغمبر جنگ ته بیا تیار شي. نو څوک بیا د الله سره او د الله ر پیغمبر سره جنگ کولی شي مقابله څوک کولی شي. وین توبتم کجر تاو توبه وست د سودنا فلکم فستاو د پاره دی رؤوس اموالکم هغه سرونه د مالونو ستاسو نه اصل سرمایه هغه واپس والا او سود پرېده. لا تظلمون ولا تظلمون لا تظلمون دا خبر به معنا د انشاء دی. لا تظلمون ظلم مکوئ تاسو ولا تظلمون او تاسو سره به ظلم نکېږي. وین کان ذو عسرة کو چری وی او سړی تنگ دسته لاسې تنگ دی او د چا نه قرض راستي دي شته وسره نه او دا چې چا ول ورکړي دی ورته یې قرض را راکړه. الله تعالی فرمایي که نه و سره نو بیا څوکه فناظرتون نو مهلت ولا ورکه الی میسرتین تر مالدارې دو پورې پیسې وسره وشي. وان تصدقوا که چېرې تاسو په دې باندې صدقه وکړه دا مال مو ورته وبخو خیر لکم دا ډېر غوره دی ستاسو دپاره. ان کنتم تعلمون که چېرې تاسو پوهېږئ واتقوا ویریږئ تاسو یومن د هغه ورځې نه د هغه ورځې د قیامت نه ترجعون فيه چې تاسو به واپس کولی شئ په هغې کې الله الله تعالی ته د الله د وړاندې به ودرېږئ. ثم توفا کل نفس انو بیا پوره پوره ورکولی شي هر یو نفس ته ما کسبت بدله د هغه عمل چې د کوم عمل کړی دی وهم لا یظلمون او دې سره به ظلم نه کېږي دې نه به ثواب نشي کمی دی پوره پوره اجر به الله ورکړي.